دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستان سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریکی چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. سحر لکور وزما ماخام کور ته راځم، سحر لکور وزما ماخام کور ته راځم، وس هم یم لا هاغسی ناکام کور ته راځم. یاران را تسبګمۍ په سر قسم را کړی چې وڅخه زمست په بنگاول کې خیام کور ته راځم. اوس هم د مشاعری په دې برخه کې عبدالتواب ژوند ته بلنه ورکوم چې راشي او شعر درواوروي. له هغه وروسته رمضان صاحب خپل کلتوس ته بوکې ورکړی، نوې شاعري به را باندې اوروي. ډېره مننه د ټولو ملګرو مشرانو په اجازه. مونږ خو زمونږ امنیتي او دفاعي ځواکونو په نړۍ کې او بالخصوص د هیواد په هره برخه کې خپل میړانه ښودلې ده. مونږ د کونړ ځوانان، امیر صاحب د امنیت بالخصوص، مونږ یو څه خړ سترګې وو، باید تا تم په لاره کې هارونه در اچولی وی او ستاسې تر څنګ درغلی وی. راځمه غزل ته، وایي: یوه شپېلۍ او څو ګلان راوړمه څنګه به وي. سمون صاحب: یوه شپېلۍ او څو ګلان راوړمه څنګه به وي، د محبت ساز او سامان راوړمه څنګه به وي. او د خپل وجود وینه مې خرڅه کړه، لوس مې نه و، د خپل وجود وینه مې خرڅه کړه، لوس مې نه و، یوې جنۍ ته پرې پیزوان راوړمه څنګه به وي. او د رسم سات کې سبا ګوري کورنۍ وظیفه، د رسم سات کې سبا ګوري کورنۍ وظیفه، ځان سره عکس د جانان راوړمه څنګه به وي. او زه د مکتب په ور کې بم نه ږدم، وحشت نه پالم، زه د مکتب په ور کې بم نه ږدم، وحشت نه پالم، زه د مکتب ور ته ګلدان راوړمه څنګه به وي. او کیسه د مینې، کیسه د مینې د په مینه ورته حل ګورمه، کیسه د مینې د په مینه ورته حل ګورمه، په ننواتې کې ګلان راوړمه څنګه به وي. او د جیب له خرڅ نه مې یوه یوه روپۍ سپموم. سیرت صاحب: د جیب له خرڅ نه مې یوه یوه روپۍ سپموم، ځان ته پرې ټولګه د درمان راوړمه څنګه به وي. د توجه نړۍ منئ.